الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. زما عزتمندو حاضرینو اوریدونکو مسلمانانو، الله رب کریمنا غواړم الله زما په زبان باندې هغه خبرې راولي چې کوم قرآن او سنت سره موافق وي، بیا موږ او تاسو له په هغې باندې د عمل کولو توفیق راکړي. عزتمندو، دا اجتماع پنځپیر 19 اجتماع دا. الله رب العالمین غواړو افتتاح نن د جمعرات د ورځې مازدیګر نه د جمعې د شپې نه شروع شوه. غواړو الله رب العالمین چې الله د دې اختتام اور دا ټول موحدین مسلمانان په امن او امان باندې راولي اجتماع ته، او بیا په امن او امان او په خیر خیریت سره خپل ځایونو ته ورسوي. عزتمندو، مونږه د توحید او د سنت د خدمت د پاره د دغه اجتماع ته د بیانونو اوریدلو د پاره د خپل مشایخو او د خپل استادانو د خدمت د پاره راځو، د بیاناتو د پاره، او نه مونږ له بیان راځي او نه بیان کولی شو. په دې نیت باندې دا 19 اجتماع دا. الحمدلله یو اجتماع هم زمانہ هغه پاتې شوی نه دی او ما پکې حاضري کړې ده. زما ورونو زمانہ مخ کی
علماء بیان اکڑو دا اردو بیان هم شو حضرت شیخ هم بیان اکڑو او مولانا عبدالحق ربانی سے ډیر بہترین انداز باندې بیان اکڑو دا دا بیاناتو سلسلہ انشاءاللہ دابا تر اختتامی دعا پوری دا بیاناتو سلسلہ شروع و منبا انشاءاللہ بیانونا اورو مقصد پدیز ہے کہ دراغونڈی دلو حضرت شیخ تاسو تا اوی دا اجتماع مقاصد او تمہیدی کلمات اویلی شو خودیو خبر کوما دا یاد ساتی چی دغا اجتماع دا خالص موحدین و اجتماع دا خلقو اجتماعات وی خپاگے کی ہر سوک وی زمون اجتماع خصوصیت دادے چی پدی کی علماء پدی کی مشایخ لوی لوی او پدی کی طلباء پدی کی حق عوام چی اغد قرآن و سنت سر محبت لرون کی داغی پزرونو کی توحید و سنت اغا کناستے دلے و دماغ و اغا اغستے دے حق موحدین اغد اجتماع تا اغا رازی الحمدللہ منپداسی مزبانی پیلل شویو چه آگا مزے آگا دشکیدو والا ندے لنفسام مالا آگا داسی مزبانی چه داغیش کی دل نشتا آگا مزے دام دے چه داغی آگا رسی دا اللہ دے اگر رسی دا اللہ دے زمونگا اگر رسی بانی اتفاق پا اگر رسی بانی اجتماع پا اگر رسی بانی خوریدل پا اگر رسی بانی راغنڈی دل دی بل غرض و بل مقصد نشتا دا خلقو بس سیاسی آراد او مقاصد وی یا با اوٹ وی یا با دا نوٹ مقصد وی دا دغی موحدین و مقصد اگر دنیا تا دغ کتاب اراندی کول او دا کتاب خودل او دا دغی کتاب بیان کول کاغا پو اجتماع دے کاغا درس تا حدیثو دے کاغا درس تا قرآن دے کاغا افتتاح دا قرآن دے او کاغا اختتام دا قرآن دے زمان عزت مندو اللہ رب العالمین منتا پدید فساد پا زمانہ کی دا سے کتاب سر منتڑلیو دا فخر دے او انشاءاللہ دا کتاب دا پریخودو کتاب نہ دے دی کتاب نہ درستو کی دلو اگر سوال نہ پیدا کی گی او بیا موحدین بسنگا دی کتاب نہ رستو شی زمان عزت مندو خبر ہمیں دا کولا چه مونگ او تاسو دا یو سرنا او دا بل سرنا او دا یو ملکنا او دا بل ملکنا دا دلیل دا دیده چه دا موحدین دا اللہ پا فضل بانے دا اللہ پا فضل بانے دا دی زرون یو دی دا دی زرون آگا محبت دا قرآن سر دے دا دی زړونو کی محبت د خپل قائد سره دی د دې زړونو کی محبت د خپل جماعت سره دی او دا آثار دی زما عزتمندو اوس دا جماعت هغه جماعت نه دی دا جماعت اوس یو حیثیت لري او دی جماعت سره خپل وابستہ کے زندگی خپل ژوند دی جماعت سره یو کوي او د دې جماعت د پاره آئندہ هم خپل صفونو کی اتحاد او اتفاق پیدا کوي او دا جماعت مخ کی کوي
دا هغه جماعت ته حقیقت کی دا جماعت ترجمان دا انبیاء علیہ السلام دے دی جماعت سر آغا مسئلہ دا چی پا آغا مسئلہ بانی اللہ انبیاء را لگلیو دی جماعت سر آغا کتاب آغا وحی دے چی آغا وحی با اللہ انبیاء تکولا دا اللہ دی جماعت تا دا نصیب کرے پا دی زمانہ کی بل دا سی جماعت نشتا حضرت شیخ القرآن بویل کوی فلیرفع علینا راسو منگتا دی سر پورتا کی کنا دا دی جماعت منشور قرآن دے دا دی جماعت عقیدت توحید دے او دا دی جماعت فکر دا توحید دے دا دی جماعت فکر دا قرآن دے او دا قرآن دا خورولو دے زما عزت مندو سنچی تاسو اس دا دے مظاہرہ کرے دا اتفاق و دا اتحاد آئندہ انشاءاللہ دریو رزو کی بام پدی کی مسائل بیانی گی پدی کی عقیدہ بیانی گی پدی کی عمل بیانی گی پدی کی رد باطل کی گی اور پدی کی رد شرک خصوصاً کی گی ازما عزت مندو دا جماعت دا یو حیثیت لری و دا یو حیثیت والا جماعت دے دی جماعت بانے دا اللہ خصوصی فضل و کرم دے چھے اللہ رب العالمین دی جماعت تا دا سے قائد ورکڑ دے دا سے قائد دے چہ دا جماعت دا کم سے نا کم سے تا ارسو اور دا جماعت اس پوری متفق و متحد اساتلو دی جماعت تا اللہ دا سے قائد ورکڑے دے او سوک چی دا دی قائد دغا احسانات نمانی نو اگا زبا آگے تسوئے ما خو نمک حرام بائلو نمک حرام با آگئی چی آگا دی قائد آگا دی جماعت آگا قائد اللہ رب العالمین دا احساناتو پا منبانی لوی احسان پا دی زمانہ کی آگا دا دے چی اللہ دا سے قائد منترا کرو چی آگا جماعت متفق اساتلو اس منگ لپکار دا دی چی منگ دا دی جماعت دا مخ کی دا خورولو کوششو کو دا وزمونگ ہوتا سبانوی ما کو ناظم سے تعذر میں ہم پیش کو زی بیمار ہم یما ما تا تکلیف ہم دے او دا نور علماء و استاذ و ترمینز حیل کی گمنا و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین و صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی